او شراب وستای لزی پی راواړه ولم شراب وستای لزی پی راواړه ولم شاعر زما په پاتشي وی ایمان دز یو بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو ڈاکٹر ربستان مومند د کیمرہ مین اسد اللہ ہجران سره اساس په خدمت کې حاضر سلامونه می قبول کړي د بلډ دیواد لپاره نوې پروگرام نوې شاعر تدی علاقې سره تعلق نه ساتي تخکا ته علاقې سره تعلق ساتي مشهور شخصیت خپل یوټیوب چینل هم چلی ابراهیم تاج صاحب سره مل مده او دوسرے سو خبرې ترې کو او پروگرام سره ریکارډ کو ابراهیم تاج صاحب سلامونه می قبول کړي ډیر زیاته مننه ستاسو د بلی ڈی وی د ملګرو چې موږ له موقع راکړل نو ډیر زیاته مننه ستاسو ابراهیم تاج صاحب شاعري د څومره وخت نه کوي او رومانوي خوښوي که انقلابي خوښوي شاعری میں تقریباً 2013 اسٹارٹ اگست وہ سب پورے پکی لگ گیا ہے او دس خو لگا رومانی ہم ماں ڈیر لکھل کڑی دی بل انقلابی لکھل میں ہم ڈیر کڑی دی خوخ میں انقلابی او چرتا د موقع مناسبت سره سو واقع مخل راشی نو انشاءاللہ جمع بیر ٹول نمخ کی نظم نکلے تر اوسه پورې مس کتاب چاپ شوی او اخ کتاب می چاپ دے اخ نو می دے او دویم کتاب ان شاء الله بالکل تیار چاپ تیار تیار او جی ها جی پروگرام لمس زمون د فار سره وړي خیر اسا ز به د شروع نو یم چې دو شیر چې جنازه خاپیرو په ولو یوړه جنازه خاپیرو په ولو یوړه یو سړی په تعویزونو باندې مړ دی او زه د یو ما خامیر زخت لیوالیم زما قام په تقریرونو باندې مړ دی ډیر ډیر دا غزل چې زه ملامت ته گیلې وکړې هغه په خوب کې زه ملامت ته گیلې وکړې هغه په خوب کې خدای په ما باندې راواچوي پردې په خوب کې زه ملامت ته گیلې وکړې هغه په خوب کې خدای په ما باندې راواچوي پردې په خوب کې سوخا پیری راته په ورګي پانزيبونه شړنګي سوخا پیری راته په ورګي پانزيبونه شړنګي زمانه م پاسه یریګم بی بی په خوب کې ډیر سوخا پیری راته په ورګي پانزيبونه شړنګي زمانه م پاسه یریګم بی بی په خوب کې او اخیری دور او بس دو ورځې قیامت توی چی اخیری دور او بس دو ورځې قیامت توی چی چا می د قبر نوېستلې وی خزی په خوب کې او استاد اتلو ورسته می د سترګو ګاټ سپین وختل هجران صاحب استاد اتلو ورسته می د سترګو ګاټ سپین وختل مال چې خوب نه راځي ته وسنګ راځي په خوب کې ډیر خیر ارشاد ارشاد مننه استاد اتلو ورسته می د سترګو ګاټ سپین وختل مال چې خوب نه راځي ته وسنګ راځي په خوب کې او هغه به وی پتا مینه يم غم مکو خو هغه به وی پتا مینه يم غم مکو خو بیا به غلی شان د ځان سره زر وی په خوب کې هغه به وی پتا مینه يم غم مکو خو بیا به غلی شان د ځان سره زر وی په خوب کې او اوس په ما خان د مسخره کو خو وخت براشي وس په ما خان د مسخره کو خو وخت برا شي خدای دې مینه کزه ما په شان دغه په خوب کې ډیر ښه ډیر ښه وس په ما خان د مسخره کو خو وخت برا شي خدای دې مینه کزه ما په شان دغه په خوب کې او بمی چاودن ولمبي خطې د خار په منس کې بمی چاودن ولمبي خطې د خار په منس کې په اور پرته وې د وړو بچو بسته په خوب کې ډیر ښه بمی چاودن ولمبي خطې د خار په منس کې په اور پرته وې د وړو بچو بسته په خوب کې او په ماشوموالي دي زمونږ نامې تړلې ولې هاي هاي په ماشوموالي دي زمونږ نامې تړلې ولې تاله راغلې يم ګيله کو ما دې په خوب کې هاي هاي په ماشوموالي دي زمونږ نامې تړلې ولې تاله راغلې يم ګيله کو ما دې په خوب کې او ما ورته لاس پړه قول زې تماشې ته ناشم ما ور د لاس پړه قول زې تماشې ته ناشم لوی قافلې وي اوس پوګمې په لخاتې په خوب کې ډېر ډېر او وحشت خور بل اخری شعر دی چې د تاج محل جوړو شوق او زر پاسې دم د تاج محل جوړو شوق او زر پاسې دم د تاج محل جوړو شوق او زر پاسې دم خان ورانی کړي وي د کوس چما دیری په خوب ډیر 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 اعلی کوم فرمایش سوید خان کوي ازول غزل دی تاسو چې موږ ته په یاد یاد دی نو زما کو سر سترګو خبر لې صحیح ده دا غینه مخ کې دوه شیرونه چې تور تیار ده
خاموشی دا اسمان ڈز اوکڑے آئے ہائے تور تیار دا خاموشی دا اسمان ڈز اوکڑے زما د زړه په دشت راغلی باران ڈز اوکڑے د پرختو وزر و بوګنی دی غری ونی وی د پرختو وزر و بوګنی دی غری ونی وی چا ورته ویل انسان په انسان ڈز اوکڑے وای وای او شراب یو واستای لزی په راواڑا ولم شراب وستا یا لزی پی راواڑا ولم شاعر زما پا پاتیشی وی ایمان دزی وکڑی شراب وستا یا لزی پی راواڑا ولم شاعر زما پا پاتیشی وی ایمان دزی وکڑی او ورطیوی دوز مری پا یو خکار نپاییگی دیر خواه ورطیوی دوز مری پا یو خکار نپاییگی زمونگ دا کلی اجیگول پا شیطان دزی وکڑی ورته ویل دوه زمری په یو ښکار نه پایېږي زمونږ د کلي حاجي ګل په شیطان ډزې وکړې او ډېر زیات خوشحالو چې مې بل د بیګار غړی راغی ډېر زیات خوشحالو چې مې بل د بیګار غړی راغی ډېر زیات خوشحالو چې مې بل د بیګار غړی راغی زما چې زوی وشو اجره کې پخان ډزې وکړې ډېر ښه ډېر ښه او مننه او د دغه چې تاجا چتلې شو نو هغوی منزل ته ورسېدل تاج چې تللی شو نو هغوی منزل ته ورسېدل چې کم تللی نه شو نو هغوی په کاروان ډزې وکړې او دغه غزل دا ملګری یادی چې کومه سپاره کې وایي یخ خواشه او دی خواشه کومه سپاره کې وایي یخ خواشه او دی خواشه کومه عقیده کې وایي یخ خواشه او دی خواشه او ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړی دي ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړی دي اوس په بېکده کې وایي یخ خواشه او دی خواشه او دا سړی لږ پوښتی بلنه چا ورکړی ده دا سړی لږ پوښتی بلنه چا ورکړی ده دا چې په واده کې وایي یخ خواشه او دی خواشه ما ما که جړوینو د شاعر د بیاری ژوندون ما که جړوینو د شاعر د بیاری ژوندون هسې په ټپه کې وایي یخ خواشه او دی خواشه او غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه یاد راته په شپه کې وایي یخ خواشه او دی خواشه او مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي یخ خواشه او دی خواشه ډېر ډېر کم کلام د سره یې غزل چې یو قافله پسې د سیند په پورې غاړه لاړه یو قافله پسې د سیند په پورې غاړه لاړه پیغله جینۍ وه خدای خبر په کومه شاړه لاړه او ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي خو لیونۍ د لاس په کرخو پسې لاړه لاړه ډېر ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي خو لیونۍ د لاس په کرخو پسې لاړه لاړه او په دیوال جنگو یوې مړکو جنازې وشوه په دیوال جنگو یوې مړکو جنازې وشوه او د یو تن نه په کیسه نیمه داړه لاړه او دوی عذاب ګڼي خو اصل کې دوی نه پوهېږي دا هغه میرا جسم میری مرضی والا ده که نه چې دوی عذاب ګڼي خو اصل کې دوی نه پوهېږي ژوندی به نه وي که یوه ګډه لباړه لاړه او د پښتنې معاشرې بدګماني لیده د پښتنې معاشرې بدګماني لیده دیدن یې څه و خو بس راغله ولاړه لاړه د پښتنې معاشرې بدګماني لیده دیدن یې څه و خو بس راغله ولاړه لاړه او تاج چې بل اخیر شعر دی چې کله وتای خبر شعر کولې هم نه چې کله وتای خبر شعر کولې هم نه تاج د زړه د تل ناسې پسې جاړه لاړه یو قافله پسې د سیند په پورې غاړه لاړه پیغله جینۍ وختې خبر په کومه شاړه لاړه ډېر ښه ډېر ښه دا ابراهیم تاج صاحب دلته میلمه شوی دی یو ځای ته راغلی اوس زموږ قسمت به زه دا ویم چې بس د ملاقات نصیب و سره زموږ ډېر خوشحاله شو چې ما اصل کې ملګرو ته ویلی هم دا خبره به زه ځکه کوم په کیمره باندې دا پکې راولې چې ما زیاتو ملګرو ته ما انکار کړی و که نه د پروګرام چیرې نه کوم پروګرام د هغې وجه دا وه چې زه سبق له راغلی وم نو زما زیاته توجه دغه طرف ته وه د دغه میډیا د طرف نه لږ غوندې را سیټته شوی وم نو که کم هغه ملګري دا ویډیو ګوري چې کومو ته ما انکار کړی و د هغوی نه بخښنه غواړم ځکه چې زه دلته میلمه یم او وای میلمه د کوربه غویی نو هغه چل دی نو اوس چې دوی څه ویل ځکه چې زه دلته میلمه یم نو خامخا دوی سره ما مرکه وکړه نو ډېره مننه بس الله دې خپلو مقصدونو کې کامیاب کړه او زموږ د یو مراد دې پوره کړو ارمان دې پوره کړو ملاقات وشو په دې بهانه باندې که دا پروګرام نه وی دا دیني پروګرام دا ښایسته پروګرام اوس زموږ ستاسو ملاقات به څنګه کېږي پروګرام څنګه خوښ هم شو خوښ هم نه شو
خامخا دا تاسو وګورئ موږ لرای راکړئ چې زموږ حوصله اوچته شي. نو اوس د کیمرامین اسدالله هجران سره ډاکټر ربستان مومند له تاسو نه غواړي اجازت. د الله په امان.